ټول نه پیدا د تاسو څخه د تاسو سره خبره کوم چې په ټول نه پیدا تاسو ډیر شکریا ډیر مننه ډیر دوا دا کوم او هغه نه پر دا کوم خپل کوم لپاره आवाज او چت کړي ری دا وسه تدان دي کوم دا چې عوام دي که جما پښتانه روري ان دي که شران دي کوم شران دي د ټول ډیر ډیر مهرباني چې جما په حق आवाज او چت کوم هغه نه پر برش دې ټاپک ته چې تاسو ماته وي تاسو لایف په اړه کې نه ما فورث ایئر تعلیم کړي ری فورث ایئر او اغینا پس ما ہوٹل مینجمنٹ دوا کڑے ہوئے تیل اویٹ روم اغینا پس کیا اسسٹن مینجمنٹ اور ایدم تڑون شہر حال کی جمع تا پوسو کئی تڑون شہر حال کی ما فور یار سار کڑے رے اغینا پس کیا بل ہوتل کی بیا بل ہوتل کی اندا چی اور اس بچ دا کرونا ہو لگی دا بس چی من سیکس سیون منت پچی چکے نرا دیکھا نا اغینا پس اول دا ریدا وکی ہو شوا گورا زیو تا پوست کول وارم تاسو چی پیلنے ویڈیو کل مخیل راغا تاسو خپل مرګرو سره ناسي او تاسو لګي پولیس له کنزل کوي دا ویډیو بیا په سوشل میډیا باندې هم راغ اخر د دې ضرورت څه پیښ شو دا د کنزل دومره ډیرو زیاتو کنزل ضرورت تاسو څه وو دا وی وجه دې سمنيستا هغه وجه تر په اومدايو دا چې هغه ویډیو تاسو کتلې شي دا ټول دنیا کتلې شي هغه کې وګورې هغه میپل د نشي وو مونږ ډرینګ کړي او تاسو معلومات ترې پکې وګورې خیر دې تبو ساري او شیشتا کنه نو نشي حالت کې خلک تاسو پولیس کور ته راغو دا چې کوم پولیس والا نیولی شوي دي نو دا خو دومره نه دي نو ستاسو ورور وایي چې دا پولیس والا ډېر زیات وو او هغې خو په سوونو یاد کړي دي خو یقیناً چې دا به په درجونو کې دا څومره خلک وو او تاسو دا چې نیولو والا څومره کسانو یارجی وزدق ولکه خپل کور کې نوم او دل سلام عمر کور ته ومنه او دل سلام عمر کور ته ومنه نو دې پیدا قرار له زمون کا کور باندې زمون کو ترن نو ته کم کم 25 30 کسان بو او هغه نه په بیا زمون ماما کور ترا وړي دا نو بس هغه دې کې ځکه رفتار کړم او بس کوه ټکولو زما مو شو لکه روریان می مو ته ماما غانې مو په او بس هغه نه په ځل بیا چې په لار باندې چې کور نه دې کې نو بس سلاما او مانه کا پریم په هر څه لکه دا وکړه کنه وی شلولې په زور د بردسته ما وټوم مې تیر دی هوټا کا وی اوه هي هر څه وکي ان تر دې پورې ما وته مې تیر دی ما مړم ته په لکه دا ما عزت کا منره کا وی نه یو پوښتې چړي د طلاق ما کا وی و تاسو لکه دا ما خبر ونه منل دا ما کا پریم دا وکړي او ور یو شی دا وکړو نو بیا هغه نه پاتې بیا ګاډي کې واټو دم ګاډي کې سیټ مې کینا شاته دا نه کې واټو دم اول ستانه کې منل ریکارډینګ ساري مشي دا وه ټکول هغه په تاسو ویډیو غانې هر څه پخله کتلې ستاسو په ځیز دا کوم پولیس راغلی وو په دې کې چې دا کوم گرفتار شوی دي نو دا خلک چې کوم دي دي کې افسران داسې نخ کاری آیا څه په دې کې اس اچ او غانې سنور افسران وغیرہ په کې تا په خپل سکتلو دا موجوده حالت کې دوی چې جوړان راغلي یو د تکل تانه او یو د یکتو تو شیریار تانه او د یکتو تانه عمران الدین او هغه تر ګن مینان او ات بیان او بل ډیر ځات کې بس هغه ټینګ ځنې هم پوښوي چې ما نه څومره کتان ته ما څومره وهل پولې دي تر څو پورې نه چم جی ما ته ورو کې سیدا چې تو خبر راتو کې هغه ما ته ما او څه سم نه کې نه سم چې په دې سم نه دي کړی هغه وهل دا وجه بس دغه حالت دي